ما چې خوب لیدلی و تعبیر یې رښتیا کیږي. سیند د اباسین به له هلمند سره ګډیږي. ورونه به له سواته تر کنړه اولسونه وي، زموږ به په رګونو کې یو هم وینه بهیږي. نورې به تر بورته تورې کښلې سترګې سرې نه وي، ورانې د پیړیو په قرنونو کې ښخیږي. نور به د خوشحال توره یوه د ټولو خپله وي، شرنګ د کندهار به تر اټه پورې رسیږي. ږغ د منظور ویښ کړل د پیړیو له درانه خوبه، وار د پښتنو دی د زمرو په څېر غوریږي. اوس به د غلیم د غلامانو جنازې وینو، ښار به مو د شیخ پر هدیره باندې نڅیږي. چا چې پښتونخوا د پنجابي خاوره بللې وه، ځای به له ناسیالو سره مخ به یې تورېږي. چا چې تویې کړي پښتنې شهیدې وینې دي، غور د انتقام به یې په مینه کې بلیږي. نور به جهاني هم ګیله من شعرونه نه لیکي، زموږ له حماسو به د غلیم خونه لړزیږي. شاعر عبدالباري جهاني.